بسم الله الرحمن الرحیم. خودکشی کول، ځان پانسی کول یا ځان تیزندی کول دا د شریعت د حکم مطابق حرام دی، ناجایز دی. او چې کم یو کس دا کار وکي، که نارینه او که زنانه، دا جهنمی دی. وجه دا ده چې الله جل جلاله چې انسان پیدا کړی دی، نو د ده دا جسم الله جل جلاله دل په مرضی کې نه دی ورکړی، بلکې د ده د جسم چې څومره څیزونه دي دا به د الله جل جلاله په حکم باندې او د هغه په مرضی کې چلیږي. د دې د وجې نه الله جل جلاله قرآن مجید کې د جسم د تحفظ متعلق ډیر آیاتونه نازل کړي دي. قرآن مجید کې الله جل جلاله ارشاد فرمایي ولا تقتلوا انفسکم، تاسو خپل ځان مه وجنئ، ولا تلقوا بأیدیکم الی التهلکه، چې تاسو خپل ځان هلاکت کې مه اچوئ، مه غورځوئ په هلاکت کې. مفسرین د دې آیتونو تحت لیکي چې د دې نه مراد خودکشي کول دي، ځان پانسی کول دي، ځان تیزندی کول دي. نن سبا په معاشره کې دا رواج عام شوی دی چې زمونږ نوجوانان یا جینکۍ د زهرو په ذریعې سره، د تیزندۍ په ذریعې سره ځان قتلی، ځان وجني. خو یاد ساتئ، دا خبره تاسو ورسوئ چې ځان قتلول یوازې نه دي، بلکې د دې بعد د الله جل جلاله لوی عذابونه را روان دي. د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخې ته د داسې یو کس جنازه راوړلی شوه چې هغه ځان پانسی کړی و. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه د جنازې نه انکار وکړ. صحابه کرامو جنازه ادا کړه، ولیکن حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه د جنازې نه انکار وکړ. وجه دا ده چې دا انسان دا جهنمی دی. قرآن مجید کې الله جل جلاله صراحت سره دا خبره ذکر کړې ده چې کم یو کس ځان تیزندی کی، ځان قتل کی، نو د دې انسان ټکانه دا جهنم دی، دی به جهنم ته داخلیږي. و څومره عظیمه ګناه ده. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي دا دومره عظیمه ګناه ده، من قتل نفسه بشیء عذب به فی نار جهنم، چې کم یو انسان په دنیا کې په کم یو سیز باندې ځان قتل که په چاړه باندې ځان ووهه او قتل که زهر یې وخوړل او ځان یې ختم که، ځان یې قتل که د یو غر نه ځان راغوزار کړه، که هر یو کار یې وکړه، که ځان یې تیزندي که ځان چې کوم دی نو پانسی که، نو دا ټول کارونه به د قیامت په ورځ په جهنم کې د دې سړي سره کیږي. یعنی دغه عذاب به بار بار دی انسان ته ورکولی کیږي. لہذا مسلمانانو، تاسو چې څومره کشران دي هغه به دې خبره باندې پوهه کوي چې یوازې د تیزندۍ د وجې نه، د ځان قتلولو د وجې نه تاسو د دنیا نه خلاص نه شوئ، چې تاسو ته څه مسله په کور کې راله او تاسو ځان پانسی که او دا وګڼله چې بس خبره ده، ژوند مې ختم شو. نه، زمونږ یو ابدالآباد زندگی را روانه ده، د آخرت یو ژوند را روان دی او د همیش ژوند را روان دی. په هغې کې بیا د دغه شخص دپاره ګورئ لوی عذابونه دي او همیشه عذابونه دي. بلکې تر دې حده پورې د بخاري په یو روایت کې راځي چې همیشه دپاره به دقه انسان په جهنم کې پروت وي. د دې نه چې کوم دی نو ځان بچ ساتل پکار دي، خپل ماشومان، خپل کشران د هغو بهترین تربیت پکار دی چې معامله چې کوم دی نو دې حد ته نه رسي. نن خونریزي روانه ده، زوی رالګي هغه ځان قتلی د څه دپاره چې زما مور ما ورته خبره وکړه او هغه یې ونه منودله، بلکې بعضې ډیمانډونه داسې د کشرانو، د نوجوانانو یا د زمونږ د خویندو چې هغه د نه پوره کولو وي، والدین په هغیو کې مجبوره وي او دا زوی دا لور خامخا چې کوم دی نو د والد نه، د والدینه، د خپل خاندان نه هغه کار غواړي چې خامخا داسې دې وشي. اوس هغه نه کېږي، نو د هغې د وجې نه دی راولګي ځان پانسی. دا څومره د افسوس خبره ده. لہذا د دین نه دوری نه ده پکار، د شریعت احکامات دا سټډي کول پکار دي او په دې باندې چې کوم دی نو عمل کول پکار دي او صبر پکار دی. د دنیا دا ژوند که په دې کې هر قسمه سخت راځي، پکار دا ده چې مونږ په هغې باندې صبر وکړو. صبر به کله مونږ کوو، خو د دغې دپاره دقه صبر دی چې په وخت د مصیبت کې انسان دا په خپل ژوند باندې صبر وکړي، په خپله سختۍ باندې صبر وکړي او بیا وروسته چې کومه همیشه زندگی ده په هغې کې چې کوم دی نو د دې ثمرات انسان ته الله جل جلاله ورکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.